سلامونه ستړي مشه دي پاکستان نوي حکومت او ل کابل سره د لیکو څرنګوارې اسلامي مرتي لمن دي چې د پاکستان د نوي کابینه په جوړیدو سره د دوړو هیودونو ترما زړی کې پراخيشي او د کډوالو پر وړاندې د اسلام اباد ناسم سیاستونو هم پای عمومي اوس پښتنه داده چې د پاکستان نوي حکومت هم داهله منډل لري چې لافنس سره یې کې او د ګټ ثبات لپاره لیبل سرکار وکړي او کنه فنون سر کې د خبرونو لملمنو په استډیو کې را سره د سیاسي چارو لشنون کې خغل نجيب الله جامي چې څو وکه برابر رسیدي له پاکستان آزاد خبريال خغلای طایر خان او له سویډان د نړیوال اړیکو لشنن کې خغلې رحمت الله حسن سره پر بحث کو ترنو ملمنو ته سخر غلا سو حسن صاحب لمړی به لتا سو پهل کولو څومره امیدواریا سي چې د پاکستان د نوي حکومت پرامسته کې د وسره نوي کابینه سره به د کابل او د اسلام اباد ترمنځ د غشتې اړیکو چويل کې ترنګل دي دا, دا رغېږي او دواله هوادونه به د دوو غونډیو په توګه لوبل سره خیرلیک ساتي کغه اقتصادي دي کغه سياسي دي سلام به شما مهمانوي عزيز او همتنانوي عزيزه بهرين افغانستان در ته 50 سال اخر زجر شکنجه به څو زیاته از طرف دولت هاي پاكستاني بوتو واشنووال شريف دو فاميل قدرت را متواتر به دست داشتند گرچه نظامی های کودتا چهام به دست داشتند ما تکلیف و مشخصات زیادی را کشیدیم آیا این دولتی که جدیدن با وجود آمده بعد از اینکه امران خان یک مرد واقعی حتن پرست بود برای همسایه و همسایداری هم میخواست خدمتی را بکنه ای را زندانی کردن آلی دو گروپی که به قدرت رسیده فامیل نواز شریف فامیل بوتو تاریخ مسلسل را در افغانستان جفایی که یا بر مردم افغانستان ملت افغانستان در طول زمامداری هایشان انجام داده شاید هیچ افغان از یاد نبره به خاطر از اینکه یها گروپ هایی هستند که یکش فابرکادارای پاکستان است دیگه ایش زراعت پیشه های پاکستان است یکی فیودال یکی دیگه دار ای دو خانواده برای ما هیچ وقت خدمتی نکرده و نمیکنه حالا اومدیم که امارات اسلامی چی میتاند از یاد توقع داشته باشد برای زمامداران امارات اسلامی پیشنهاد میکنیم تاریخ خود را گذشته خود را ملت خود را دقیقا مطالعه بکنیم و شما به توجه باشین که پاکستان دو بار نه سی بار اردوی افغانستان از بین برده نظام های افغانستان از بین برده پاکستانی ها خصوصا استخبارات و نظامی های پاکستان بجوز از تبایی افغانستان در 50 سال آفرین هیچ نوه برادری همنوایی بر مردم افغانستان نکردند حالا ببینید در این شرایط احساس شما ملت ما در یک شرایط اساسی تاریخی قرار داره ای استخبارات پاکستان و نظامی های پاکستان و حکمت موقت ببینید چقدر در مهاجرین دستش کوتاه کرد از سرمایه و پولی که داشتن همه از افغانستان اخراج کردن سرمایه و دارایی ها از چور و چپاول کردن ای از همسای داریس است افغانی که چند سال پینجا سال اونجا زندگی کرده برای خود یک زندگی بخار و نمور جور کرده بود یا کسایی که فابریکه داشتن اونجا کار میکردن تولید میکردن بند صادرات میکردن بنا پاکستان یارم زجر دارن شکنجه دارن حالا یک روحیه زد پاکستانی ملت پاکستان جای خود داره سیاست مدارای پاکستان و دولت مردای پاکستان برای ملت افغانستان جفای عظیمی را کردن یک روحیه زد پاکستانی چی در داخل و در چه سطح دنیا برای افغانها آشکار و است که سیاست های پاکستان هست. هر افغانی که در هر گوشه دنیاست انتقاد میکنه و همسایه خوب نیستن همسایه خوب برای همسایه خود کمک میکنن بر ما پاکستانی ها در طول تاریخ ترارس تربیه کرد آدم کش تربیه کرد کسایی را تربیه کرد پول و پلچک از بین ببره کسی را تربیه نکرد که بر مردم افغانستان خدمت بکنه بنابراین ما هیچ توقعی خوبی توقعی یک همسایداری خوب از این دولت فعلی نداریم و یا سر از این که با قدرت رسیدن پلان و دسیسه های متواتری را می سازند تا افغانستان امی... یک آرامی نسبی که امروز داره ایران برهم بزنن افغانستان در یک گودال دیگی تاریخ یک جنگ داخلی سوق بتن حرکت های پاکستان و نظامی های پاکستان در اواخر می بینیم در رقاتی که می روند و همسایو رحم هم تعریف میکنند د صحه دنیا مرکز مرکز افغانستان مرکز تورز مرکز تشندز نشان مته مننه کوم مثلا صیب تاس سبتر اگر زو خان صیب تاس سره اغلاس ویم اسن صیب لکه څنګه چې خپل خبره کی منو چې اصلا هیلمن نو و چې د افغانستان او پاکستان تر منځ د غشتہ ټینګل تیا لمین زلار سی بلکه وویل چې اوسنی کوم کسان چې د پاکستان پر قدرت تکیا وهل د دواړه کورنی تل د افغانستان په په د بخته سره شریکان واسه واړم تاسو نظر ولرم خان صاحب تاسو بل نظر لري کې د حسن صاحب له خبرو سره موافقه یاسي او یو څه له منډي لري ډیره مننه چې مالم خپل پروګرام کې بدلنه راکړه او سلام تاسو درنملم ته او تاسو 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 کتون کوته تا نو یو خبره حکومت اکثر خو ځپه د پروګرامونو کې لکه چا باندې باس نه کوم چې دسو ویل خوځار تاسو وې چې د حاصل صاحب خبرو ته نو یو خداد چې دوی دی دا وضاحت مو کړی چې بدبختي کې څنګه د پاکستان دغه دوه حکومتونو چې دوی ته اشاره وکړه نوونه واغستل څنګه بدبختي وای دوهم دوی وچ پاکستان تل تر هغه تربیه کړی دی نو دا به هم باید چې یو مناسب غني چې کم تر هغه ا له که څه کوم یو ډلا چې هغه د دې په نظر باندې اسن صاحب په ټول سره په خبرو کې نو... دا زب زب ورنه وو پښتوم په خو په یوه مالوس مهربانيو کې ما خبره تپړی له مهرباني ا ځکه چې ما په دا خره نه کړی دا ما په خبرو کې نو کله چې په جګړه کې بعد جنگ په وخت کې به موږ هم تاسو سره باسونو کې برخه خستنو هغه وخت کې به هم دی اسن سي په شان خلکو وې چې افغان Taliban هغه تره ګرځې دي او هغه پاکستان کې دی او دا دین دوه افغان څنګه دا پښتنه زو اس کوم چې اوس داغه څخه نظر دی آیا افغان Taliban مدا په نظر باندې تر هغه دی یا او نو ورشي کم ډلې دی ا دی بای چې لګو خانه شې موږ هم پوښو چې تر هغه سوک دی یو او دوه ملات شوم حکومتونو ته ګوره نوی حکومت به جوړ شي آو, او تقریبا جوړ دی کابینه به جوړ شي یو رضلمکه ولسم شهر بندن سوګن واخلې مسله دا ده چې مسلې زنی دا سيدي چ په هغه کې به له دواره رول و وی مخه تبرازي لکه نن ماده د ویلا مجالس سې ملي ټلویزیون سره خبري ووري دي او په هغه خبرو کې مجالس د پاکستان د نوي حکومت سره ځنې هلي سرګندې کړې دي او یو لهال سره وختنه پکې امشتا نو زیموري دواره جوړېږي اغه افغانستان حق لري چې پاکستان سره خوښ لري وړاندیزونه وکړي د خارې کو د پاره هم دغه رنګ پاکستان ته محق دی چاغم د طالبانو او د اسلامي مارسته ښا زنيوختني اوله ريلي کسنګي مجاهد سپلري دي او دا خپل نظر دی او په تحکمدي چې غدا کارو کی زموږ نظر داده چې اختلاف وي نو د اختلاف د پاره د تنازيه د پاره د لانجه د پاره لریکولو د پاره به دیوبل اندې خلوطه توجه کول پکاروي دا نه چې بس هر یو راکثر از یو یو غاړه ز افغانستان تورنوم چې غزي موارد دي حالاتو مسول دي او افغانستان کې دا سوچ چې په هر څه حکومت لپاره پاکستان مسول دی دا سې نظامونه نه چلےږي دا سې نظامونه نه چلےږي نظام له چا لريږي کله به حکومت وي کمازي حکومتونو په تعشی وي دی کدلته دی کبه افغانستان کې دی دا دوه مسولیتونه جوړيږي او پاکستان او افغانستان خدای سې حالت ته چې هر څنګ وي کې اختلاف وي کې لانجه وي کې تنازوي لیکن دا دوه رول ځان ذمہ دار چې مساوي دی د خو اړیکو یو بنسټ اخېدو لپاره د پاکستان نه وی حکومت به وګورو لکه چې حکومت جوړ شي زکه چې یو خبره کوم مختصر بیا خپل خبره ختموم چې نواس شریف هغه د دې نوي حکومت پر شابهاندی یو لوی قوت وی او نواس شریف چې کاله 13 کال د لندن نه واپس راغی د جلاوطنۍ رسته اغویلو چې د دوی حکومت به افغانستان یاد کړو او هند یاد کړو چې هغه سره به خه اړیکې او تعلقات بساتی نو هله خوشاله امید خوشاله چې نوي حکومت افغانان سره تعلقات خکړي لکه یو خبر او په دې خبره ختموم چې کله د عمران خان حکومت په 2021 کال کې ختم شو په اپریل کې او نوي حکومت جوړ شو له شابه شریف په مشرۍ کې نو افغانان موجوده حکومت سره اسلامي مرست سره اړیکې ډېر خراب شوې زکه چې را پاکستاني طالبان موضوع هغه نور پېچلې شو و نو بارره هغه حکومت بیا پاکستان کې جوړیږي او په دې کې بدل سیاسي حکومت رول هم ول افغانان په اړه باندې لیکن زیات رول با افغانستان سکیورټی اسټابليشمنت چې ورته ویني فودو استخبارات اغي سره بوي نو هېلي خو وی لکه دوم راسان به هم نه وي پاکستان او افغانستان د پاره کده 3TP مسله په ځای باندې پاتې وی مننه کوم پر تاسو سره ګرځول نه دمله فرو نه دوام تکرار خلاص جمی صاحب تاسو تکرار خلاص وایم اسن سه پخپلو خبرو کی حاصله د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د اړیکو خواله ته اله مندي نظر لوله خو بالمقابل کی تایر خان صاحب وویل چې اله مندي ستا خامخاب د دوړو هودونو ترمنځ اړیکې رغه ولکیږي پراخی کی به د کار اقتصادي د کار سیاسی دي خو ستونز به هم سره وي تاسو څومره موافق یاست د دوړو ل نظر نو سره او کبیل نظر لاله ا ګور مليون خغیل تاهر خان صاحب ته اسن صاحب ته تاسو ته عرفان صاحب او تلوزون اوریدونکو دلونکو ته سلامونه ونه که له اورونکو قطعا په سیاست کې د هوادونو ترمنه په تعامل کې باید خبري به باید هر هغه مسله چې وا صوبا ته کار کولای سي یا سمې سمې پر ستون را ګرځولای سي او یا په لوي کې منازې او شخړې پر په یو سیاسي حل او غټ کولو بل ولای سي دا باهت وي او د د وسننې د دولتونو او ملتونو د پرم پر اساس باندي یو منل شوې اصل د پڼړې والو اړیکو او تواطاتو کې ولیbase د چې د پاکستان پر ارتباط باندې د پاکستان پر سلو ورو یکل تاریخ کې دغه مسله څه پیچلې دا او لو وخت څه خللې دا دغه بلوم له خه بدا چې د موګه تاريخي ملاحظه یا کتن دي چې پاکستان په دغه سیمه کې زموږ د ګټو پرزید جوړ کړی سو نو بنان هغه واده جغرافي چې زموږ د ګټو پرزید را مستسوی د لږې سره موږ تبان چې یو خراناو او د ګټو پر اساس ته متنسب شو دی یعنی پاکستانی د آزادو قومو جغرافي پښتانو بلوچستان او سنديان دي په لولې اس باندې نیابتي استعمارونو دی نیابتي وخت په توګه باندې وته فل ایا پا نه پاکستان ته د دې د پرنګ استاذ ویلاسو او پرنګانو هغه کامونه چې له دوی سره جګړه وک پختانو او کبلوچان او کسندانو د دې دغه استعماری زندان په کوټه کې محکوم کړو له پختونو څخه زبا واغصله له بلوچستان څخه یو یات واغصل دوه لپاره د انتخاباتو کې په غر کې او په جګړه کې ولاو دواله کومونو استاد هم پارلمان ته او, او د دوی هغه مجلسونو ته لار پیدا نکله یعنی هغه حکومت پاکستان کې را مونږ سو دا د پاکستان ملت هم نه د انتخاب کړي بلکې البته ملت نه ورته خلک ورته وایم ځکه پاکستان یو ملت هم نه ده نو د پاکستان خلک اوسستوب هم نه کوي ایس ای او پوزو د جنرالانو ټاکنی وکړي او د امریکا او د پاکستان پا د محلو استماری او افرنګي ګټو په خاطر باندې او د چ پاکستان په پنجاب په اساس کې پاتې سی او د پنجاب استثمار دوام پیدا وکي دوه پنجابي کورنوي ته چې یو د بنظر بوټو کورنوي ده چې افغانان ورڅخه هیڅ خاطر نه لري ورڅخه هیڅ خاطر نه لري او بلد نواشروب کورنوي ده چې په ځان کې زموږ د تیری افغان اردو پر تجزې کې زموږ د چنګون پر کبال کې زموږ د تیارو پر کبال کې دو جهادي ډلو پټولو کې به ترمنز دیو جهادي افغاني تنظيمونو ترمنز پښتنو زرا منستقلو کی کردار ادا کولو تاسو دیغو جهادي تنظيمونو د رهبرانو خاطرات او کتابونه ولولي درته معلوم به چې پاکستان په پا څومره بدرنګي او د مخيصر کورشاش کله چی د افغانستان مسله افغانستان جهادي خپل ګټو په دریز وکرو اديدی تر څنګه لدیس خره وروسته هم پاکستان تر نه پوری پر په څلورو اړخو تاریخ کې عرفان صاحب افغانان ته خو رزنه دور کړې تله په موږ باندې ډال لري جګړه خسي تله د افغاني جغرا... جغرافي افغاني او مچای جغرافي د ماټولو کاوک کاولو او په کابل کې دو مرکزی مستحکم ملی افغاني نظام دراتک مختیوي کړی تل دا تله کړای جګړو کې عاشرو کله له روسانو سره او کله له روسانو په خلاف او کله له امریکانو سره کله د امریکانو په خلاف مثلا په 2000 کال کې امریکایان سره راغلو دوی راوستل په 2011 کال کې بیرته دوی له لاري ولاړو د دوی له خارجي سفپ افغانستان کې د هر نظام پر ضد تافیه ول شوې دي د هم د اوسني نظام پر ضد هم دوی تافیه ول شوې د پاکستان فوج لودرس مونیر راسم یاس مونیر خپل د نظامی په هانتون محصول نه وویل شي افغانستان زو مخ تاريخي دکمانده وی نه وین یا ساس په یاد نه دي پیادمو دي چې موږ د دوی تاريخي دکماني دو یادای دوه بیاشت وخت چې د سرګردونه کړی دي مثلا نوو شریف د افغانستان مور څن دي ویلي د بلاول بولټو یا د بنظر بولټو کورن څن دي ویلي د بنظر بولټو حاضرات چې د ځداري خزاولاو دي بلاول مور دغه کردار په باندې چې جناب صاحب د دغه دکمانو دغه کلمو کارول دغه الفاظ او کارول په سیاست کې څنګه کولې سوده دي پر زائد تعامل دي ده... ګډو ګټو پر اساس د صوبات رامنستکول او د ګټ سیاست پر مخبوول او د دوو غونډي ودونو په توګه یو د بل تر څنګه وسیدل څنګه کولای شود د رامنستکړو ته کوم اساس کولای شود یان موږ خوش باور ځکنو چې پاکستان خغلې 500 څلور به کال تاریخ کې امنا بت کړی ده کوي یو حکومت دا کار کوي وایي کپوس کې یو جنرال د اصلي د لودای نو مب مو خوش باور وای مو زکه خوش باور نه یم چې له د غار څخه چې پاکستان دا د استعمار مخ ته جوړ کړی بیا بیا چې چولس پاکستان نه وایي له مصره په جوړ کړی د ټولو ګوندانو څخه جوړ کړی بنګلیجی شکل جدا کیدو خو د پاکستان په وز دي د بهایستوی له خاطر جدا شو چی دی بلوت دي چی البته بنگالیان چې دی بنگال خزو ته سپکاوي وکول دوی دی شیخ محمد رحمان غیر ته دوی لاسونو ولیدو اماغه چې شکي پاکستان ته جداست له هین سره خو دوی په کشمیر نه جوړی مخته وی چې تاسو ډیورن پر ذکرخه چې انګلیش جوړ کړی مخته مینایست نیابک او استاد یو فرنګ رافریک دی ول هین سره چې زو د هین جغرافیه ز زمستمار بن بل کړم او د هین خارمه ته ټوټکړ د هین ما پرسمه زوی په جګړه دی له بنگلادي سره 200 جلې له افغانان سره 200 جلې له ایران سره 200 جلې په ایران کې هغه څو مخکي تر هغه غري عملی وسو پاکستان کې لاس نو ګڼ امریکایي روایتونه ګڼ امریکایي جنرالان د سیاي اته او ورځې تر کندهار کتاب تاسو کوری چې پاکستان تر کومه حدا پر نامه کې راي جګلو تر هغه غري او د دې غصېمې د صباط پر ضد کرښه باسه دا عرفان صاحب یو خبره کې خلاص کوم چې ترڅو د پاکستان فوز خپلوساسو تر کې بنیادی تغیر نه ولي تر سعودي پاکستان پوز او عايسای په دي باور نه رسېدل چې د پاکستان ګټه پر شوبات کړه تر سعودي یو مقتديره وای د افغانستان و نه منی تر سعودي په دې نظر ونه رسېږي چې افغانستان کې واک نظام نه دی پرځ نه دی تر سعودي د افغانستان په باندې سیاست کله هم سره د افغانستان مستقلی او خپلواک وړ کوته درناوي ونه لې تر سعودي د هین له درېځه د افغانستان سره د مخني و نه کوي تر سعودي زمخ پر سر باندې ډالری جګړو ته او کې ورنکړي او دا د پاکستان په بنیادي پالیسو کې دا تغییر رانسی استراتیژیک کوم کې تغییر و نکوي استراتیژیک کوم کې عادي خبره نه دا استراتیژیک کوم دا معنی چې کله د الهنسره جګړه کوي د پنجاب ځواکونه به زما خاورو راځي او لږه خاوي وبیا پر پر پهینه عمله کوي دغه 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 د تغییر ورنکړي ترغوبل نظام خود څه کوي زما منهایه سادی افغان نظر نه تخريکي تاسو زه یو خبره کومه زه ابل اورزلن نن غرهار ارالم نن غرهار کی باچا خان کبر ته ورلم باچا خان دی ادم تشدد پختون امام ده ولی باچا خان سلبه کله په زندان کیول ولی باچا خان ول چیز ما اډونه د استعمار له خالصخه اصلي او آزاد افغانستان افغانستان ته ځکه چې پختون سلويخه کله په زندان کې چولې زه که غوول چې رحمان بابا کبر تیسی بمونه کی خودو نو زما کبر ته به هم کی دي ترمنان پاکستان چې د روسي راه مہم بابا له کبله صدق منیکوي توستې ستا له سقافه سر دخ منیکوي دغه چې بادشاہ خان په دغه خاورې کې خپل اډو کې مسول نه غړي او نګرهار تر ازي دا بت څنګه زما افغان لپاره محالوي زبولي خوش باورين زبولي تاریخ نه ولوم چې زي بیا د لمغه جنوب څخه هر استعمار په ما دي دل لاري مملکړي زبولي دا له فیزي با سم صحیح ده زبسه تا ملکوم حکومت تواي استعمالو سره خوشيال تعمل په درناوی ولال تاسو د روي دی, دی تغییر پر اساس او په دغه تاریخي جغرافیه کې د افغانستان منولو پر اساس دا ممکن دی منونکو حسن صاحب خان صاحب په پخپله خبرې کوي چې تاسو بیا د واځی کړی چې پاکستان د افغانستان په پا کومو بدبختي کې داخل وو او همدارنګه کومي توریسټي ډلې ولې چې د پاکستان له خوا جوړسوي دی او په افغانستان کې فعالیتونه کړې دي د خان صاحب د خبرتیا ته ځواب لری ببینید اولین جواب ما برای خان سیبی است که وقتی که داود خان در افغانستان کودتا کرد آجل پاکستان یک گروه تروریستی را استخدام کرد برای تخریب افغانستان در پنشیر، بدخشان و دیگر نقاط افغانستان در پشاور یا را تربیه کرد برای انفجار مراکز تعلیمی و جاهای نظامی افغانستان یا استخدام کرده از امروز اولی که رژیم زایرشا در افغانستان سقوط کرد اقدام پاکستان سریع, سریع بود که افغانستان را برای تخریب شروع بکنه یک دو وقتی که مجاهدین بعد از کودتای ننگینی سور که برای پاکستان مراجعه کردن یا را چنان تربیه کردن که هر جا بریم فقط معلمه بکشین مکتب در بتین پولا، پول پلچه کرد برق و ایران بکنید و نو می پاکستان این صلاحیت و ای دقایت داشتند که تماما رهبرای مجاهدین را در یک سازمان قرار بده برای استقلال افغانستان و بجنگند و گوارا چنان تربیه خراب کرد اوها در داخلشان اختلافات قومی را با وجود آورد اختلافات مذهبی را باوجود وجود آورد تا یکی دیگر یا یک کشتار بکنند یکی از کارهای عمده پاکستان است به خاطر از اینکه اختلافاتی که شما امروز در افغانستان میبینین اختلافات قومی اختلافات مذهبی اساس گذار یعنی اختلافات رژیم های استخبارات پاکستان است هر افغانی که در اونجا رفتن تجدید تربیه کردن بر استخبارات خود جذب کردن و در پهلوی از این تحقیر و توهین هم کردن افغانان را اسناد بسیار زیاد سرشان گرفتن اگر شما به همراه ما کار و فعالیت نکنیم ما شما را در سطح منطقه و سطح افغانستان افشایتان میکنید یک از کارهای استخباراتی پاکستان حالا آمدیم ببینید این دو خانواده ای خانواده بوتو و خانواده نواز شریف من هیچ یادم نمیره وقتی که نواز شریف قدرت گرفت در یک پرابلمی در پارلمان پاکستان نواز شریف میگه که باید برای ما افتخار بکنیم که اردوی پینجا ست ساله افغانستان ما از بین بردم ای همسایه ماست و او افتخاری از بین بردن اردوی ما را داره که ما دارای پنج هزار تانک بودیم پنج سد شست دانه تیاره بودیم کل شب پاکستانی ها از بین بردن منحل کردن و افتخار هم سرش می کنن. ببینید سیاست پاکستان در افغانستان بسیار واضی و روشن است پاکستان یک بخش عمده خاک ما را اشغال کرده ما باید تماما افغان در هر گوشه دنیا که است تلاش خود بکنن انسجام خود بتن و برای رهبری امارات اسلامی توصیه میکنم. گوش کنین اگر شما امروز یک اقدامات جدی را در برابر پاکستان انجام نتین شما را مثل مجاهدین شکستتان میتن نابودتان میکنه و مسخره هم میکنه ایتان و این پاکستان پلانش است از امی امروز تدابیرش گرفته رایی که تمام روز در سطح دنیا سطح منطقه افغانستان مرکز تروریسم مرکز کشتار مرکز تمام بدبختی ها میدونه ولی برعکس مرکز تروریسم خودش است مرکز تشنج خودش است در تمام نقاط دنیا این ترورست تربیه میکنه آدمکش تربیه میکنه رای میکنه یک تجارت از تجارت تروریستی بنان مردم افغانستان هوشیار باشد در این شرایط اساس یک هر... یک صلح ی... نسبی که در افغانستان آمده از این باید اعظمی استفاده بکنیم به خاطر آزادی خاک ما که امروز خاک ما در دست پاکستان است سر باید ما اقدامات جدی موثر را انجام بدیم ما هیچ وقت این دولتی را که امروز پاکستان با وجود آمده نبود تو نه شریف که ما هیچ مراودت انسانی دوستی هیچ وقت نکرده داینده هم نمی کنه ما تدابیر خود را داشته باشیم اگر بتانیم با ایمارا بر کسایی که در برابر پاکستان در داخل قاکش میرز ما جنگ میکنن بر استقلال آزادی خودشان کچان همکاری کنیم کمک کنیم پاکستانی ها بنا سرزمین ما را کشور ما را همیش تخریب کرده ما انتقام خود را از این نظام و استقبارات پاکستان باید بگیریم منانکم لړ نه دملر ته <متحدث> خبرونه دوام تک راغلاس ځان سپ تاسو سره اقرصم جمیصه په خپل خبرو کې ویلي تر هوغو چې د پاکستان حکومتونو خصوصا د پاو او د سهمراتو استراتیجیک عمقي د افغانستان په تړهو تغییرونه کړی نو خای چې داغه اډی کی پراخوالی یا د اډی کو تعامل دا سم تر سره نس یو دواړه ګوندې هېوادونو په تخلصم کې او بل سره ووسی تاسو ته نظر لري ګوره <تصفح> ما خو خپل خبرو کوم دا وایي چې دواړو هېوادونو د غي مسولیت دی چې څنګه اډی کې او تعلوقات هغه نارمل شي او خو دې کې ګوره د دوار له څنګه چې زمو مسولیت دي نو معنی دا ده چې دوار به ادی باندې ضرور فکر او سوچ غیت په کار وی چې اوسنی حالت ولې پیدا شو او چې کمپلوي کله پاکستان تر شي کله افغانستان تر شي لکه د مشیرین سفر وشو بیا باغی وره پایل ورنکړي نتیجی ولې ورنکړي دې ته سوچ په کار دی کنه چې اصل مسله څه ده او ولې دا مسله پیدا شو زدا نه هم چې پاکستان د پالिसो یاره تاګلارو دفاع کوم اسکلم نه کوم چې کله کمزوري وي او مونږورو چې دلته انتقاد وکړی مونږ انتقاد کړی دی انتقاد وکاو او خپل مسولیتم دومره منرفدې جرنالست خوم دغه یو خپل وسی دی لکه زدا وې قتل دې ته پکار دی چې د دې اوسنی حالت زیات ذمہوار sourceType ګورې امنیتی مسله زړه افغانستان د دې موکب سره بالکل کومازی کو او اوسنی حکومت دی چې پاکستان باید خپل د اډېکو هغه یو یو اصول چې دی هغه فقط امنیت نکړي او تجارت او د خلکو تګ راتګ دا بالکل د ډیر مهمه خبره ده توبای چې هم دا شي وشي لیکن سکیورټي خدای سره امنیت خدای سره پاره یو ډیر مهم دی او پاکستان دغه دښندلري افغانستان کې موسيو یو سود پیدا شوه دی خو ځواسر او تاسو خبره قد کوم په بخنی سره د امنیتي مسایلو یادونه وکړه هغه مسله چې تل اسلامي امارات ویل دي چې داون سم خاور دی هیڅ سیواد په پت... لफार غواخ نه دا کاغه پاکستان د اک نور غونډي وادونه د کډ نړی ه وادونه دی دا څل بار بار تکرار کړي او سن پر ام د موقف ولاړ دی نو ول د پاکستان لوري د خپل اندخني ناراضی مشخص د اسلامي مرتل چارواکو سره نشری کی چې اواز پیدا او بندیتک اتفاق کوي ګوره یو یو بیان وي بی. او یو عمل وي بی. او بیانونه بالکل ذهن او رما زر پاکستان به ترکت کو چې پاکستان دا امنیت خبره کې تاسو خو جرنالیس یا زم درنه مل مانم ډیر په خلک تي او خيال خلک تي او نو نظر ساتي په هر سوه باندې نو د ملګرو ملتون راپورونه وګوره د امریکایانو ز امریکایان خو ډیر خلک ورته خوایږي نه په افغانستان کې نو داږي راپورونه وګوره چاږي سوې لکه څه مشکل دی یا د ملګرو ملتون سووره جوړان شي سرمنشي خبره وکړه د افغانستان په اړه باندې ما هم سه اختلاف هم ګورم شو دا نه وجه دغه خبر سل پسې باندې درسته نو د امنيت خبرې د مشكلات خبرې نور خلک هم کوي یوازې پاکستان نه کوي ګوره افغانستان کې هم یو لکه زغیته نشم ورځ دا کارو اقدام کو کوي لیکن کله راځه د پاکستان په وضو ويل چې د افغانستان بیا په کورم کې یو یو دزې شوي دی یو بیا تواعده را شو روان تاسو لګل شي تاسو نه نظر سره یو ګوره چې په هغه باندې کوم د اسلامي امارت غیر رسمي کاونټونه دي تاسو altitude جبه یو ګوره تاسو altitude الفاظو ګوره په خپل د کډاوته کې دا, دا فیصله وکړي خو نشي کېدلای خان صاحب نشي کېدلای چې پورتولني زو رسنه یو باندې باور سره وکړم امکان نري تاسو بدل شي تاسو بدل شي هغه الفاظ وو ګوره الته فيديو غانې وو ګوره هغه فيديو غو سره سندري وو ګوره چې الته نه کم یم راضي دا خان صاحب خو بکن سره خو بکن سره د یو ژورنالیس په صفت خپل سر باندې خبروړم نړیو کې نه تاسو تاسو وګورم دا خبره یادونه وکړم چې نشي کېدلای د ټولانی زو رسنیو لکه هغه اکاونټونه چې تاسو ویل لغونه مونږ استنباط وکړو چې خبرت څه ده؟ سم ده؟ نه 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 زمونه نه سره زمونم زه ویم چې تاسو و غوړی اکاونټ د چا د پاکستانيانو کوي؟ پاکستانونو جوړ کړی دي، دین جوړ کړی دي، چې هغه هغه ادارو ته ځانې ځې خلک تي مونږ نه سره م اختلاف لرو چې الفا سې استعمال کوي سپکاوي م کوي او خلکو ته دا پته لګي چ افغانستان د اسلامي امارت کم په ملاتړ دي په لويان دي دا غي کاونډونو هم خله خبريږي پاکستان دي چا جوړ کړی دي دا غي هم خله خبريږي په دې باندې خلک پوښتې لیکن زموږ نظر دادې کو غوي او غیر مسولانه کار کوي او پاکستانيانو هم کوي نو باید چې زه او تاسو او ګرانه ملمانه دوړه اوغندې دا نه چې بس ته کابل مطلب کابل کناسته اوته یو خبره کوي نه خان صاحب جامی صاحب جامی صاحب جامی صاحب کاروي سب څه غلط کاروي خان صاحب نه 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 خان صاحب خان صاحب داسې جامی صاحب کله خبره داد نه نه ما خبر له خان صاحب ته دادا جامی صاحب نه بده خان صاحب خبري بوو ورو خان صاحب وا خبره زتنه خان صاحب خبره بوو وخت نه خو زه یو پته درکم خان صاحب یوازې پښیمایره س نوې کې د پاکستان سره وړه یو کال د دوښمنۍ پوړاندي د افغانانو احساسات او ذهنیت څخه من هي سیاست اخلي مو دې تواي ستاسو پالیسی بدل کړې او صورت وایو او صورت وای نه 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 زيو خبر کوم یو خبره یو خبره دوښمنۍ نه ځاتو دوښمنۍ دوښمنۍ نه کول یو خبره ستاسو د پوز لوې درستیست ستاسو دی پوز لودرستی ومنه چې مخکوي چې افغانستان زما تاريخي دوښمن ده زه په خاطر زه دی پوز دا یو یو فیسبوک چلوونکي منه دی فان صاحب ور فان صاحب یو فیسبوک چلوونکي منه دی ویلي دی پاکستان دی پوز لودرستی جامي صاحب صبر ترګل نه دا دي خبر نه ده لودر صاحب نه پوښتنه کوو خو جواب خان صاحب خان صاحب جامي صاحب وای چې د پاکستان لودرستی خان صاحب فوج بیان شتا د بیا ټیک ټاک جامی صاحب جامی صاحب وايي چې د پاکستان لوي درستیز ویلي دی چې افغانستان دی پاکستان tarixi دو کوم دی اندازې دی تاسو موږ جوړرتو کې چې نه نه باسه خبرې لیم په باسه خبرې کوو ماتو کې ده په تاسو باندې کوم څه خان صاحب خان صاحب ګور خان صاحب خان صاحب خان صاحب جامی صاحب تاسو ته یو تر اګرزو تاسو ته یو تر اګرزو زه تاسو ته جواب نه پخټنه له خان صاحب نه وکړم تر یو کې جواب دوی ورکی Uh, خان صاحب جامی صاحب جامی صاحب ویل چی د پاکستان لوی درستیز دا وایي چې افغانستان د پاک... پاکستان تاريخي دښمن دی امداسه دی ویل دي زه هم چې خان صاحب څرګندونه کوي او جامی صاحب مې خواهش ده چې یو فیسبوک بند نا هغه الفاس هغه ویلي نو هغه مون ته وایي وایي دي دا اوسهڅکا دا اوسهڅکا دا خامس دا خامس دا خامس خبرې وو وایو زه تاسو ته خبرې کوم خامس ته په خامس ته ځای رانه زوړ ته دې نه ته راغلارم ولې زه خامس ته راهم نه شاګه من هاي صاحب خو واکه نه دا خبره شاګه من هاي خپل واکه دا خامس ته راپا اوسېري نورنیس نو خبره ته جواب وو وره دا خامس جواب وو وره دا جواب وو وره کومه ځواب وو وایي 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 وره ګور نه نه تپدغه ليزون کي او دغه راګر ضربونو تليزونو کي موږ ته باسه دي زمي ساي پر دې مول راګر پوز لو دي اسي منير ولي چې افغانستان مو تاريخي د کومنان دي دغه درسو په ځخه بری کړی دي دا خو لچانه پټنه ده زائران چې خان جام نه تحقیق جوړل خان 5 و او 5 و نه مسله خبر نه د 5 و د و او تر ضربو جام شو یان سيره بني ویلی وی بېلکل غلط ویل دي نامناسب بیان دی مونږه مذمت کو نو نور څوک هم زه ته پاک و خپله پلسیک ته غراوه مو پاک سم خو پلسیک ته غراوه خان صاحب مهرباني تاسو خپل خبرت دوام ورکړئ زه ما خدای و وګه کنا ما جامی صاحب کور زه خدای مه مننو خبرت احترام لرم زه ما اثر مختن زده دا کدا بیان ویلی نو جامی صاحب دغه الفاظ اغه आवाज مونږ ته وی کله پاکستان فوج بیان ورکړی وی او دغه الفاست پکې دغه لکوله ویریشي وی هغه موږ ته وخایي نو زه سره منم ها زکه نه یم جابی صاحب سره ثبوت نه وی زمانه زر دادې کدا بیان راغلی وی موږ یې غندو موږ یې مذمت کوو موږ یې نامناسب ګنو نور زه سووم لکه په ټیلی ویژن کې د خبر د خپل فوج تماشې په اړه کې کوم نو دا ساس په خیر باندې یو وسان یو وسان کردې یعنی تاسو هم خوښ کوم تاسو د زنه بیان نو غندې چې کوم دا خونه راضي یعنی ځان څه په تاسو دا وایي چې د دې کلماتو کارول یا د دو د موقفوونه نیول د دوهو هوادونو په زیان دی بالکل هم دا ستا دا. مانه نکوم ورته راګرځو تاسو ته لا نه دملار دا خبرونه دوام تک راخلص جمی صاحب اوس څه کول په کار دي دواله هوادونه وای چاړي کی سنگل دي یا او په دی هیل دي چې اړی کی سره فراخسی کاغذ افغان کډوالو د موضوع مسله ده چې د پاکستان پر وړاندې د اسام سیاست غوړه کړی و او په د ډیر کوم ورکي اکثرا افغانان په جبری ډول روی سلګه د سیاست په برخه کې دی کې د اقتصاد په برخه کې دی او څه کول دی پاکستان څه کول په کار دي چې تر سره کړي او د افغانستان څه کول په کار دي چې تر سره کړیو دواړه ګوندې هېوادونه یو سبات کې سره ووسی او له غوښته دا نه کوم چې خغلې تاهر خان سره تاسو ډیر ځا ته احترام لرم مې د روند سره د رښتا هم ډیر مؤدبه ازمو غرور ته زموږ وینا دی خوځي no. او ترته هم همدا اوس به 28 جولای 2013 کال دی اپریل نیوستمه یا دی 2014 کال دی نههمه دی غوایی باندې دی یا پاکستان پوه خبري واوري افغانستان افغان افغانستان دا البته به ورس ل دین انکار هم کوبل اعلامي ورکه په یو کې ویل چې تاریخي دوکند بلې به ورکه چې نه دسی نه دی ویل هله به بمسکی وای چی په پاکستان پوه د جنرال اسمنو وای چی افغانستان موخ تاريخي د خمند دلته د وسلواله وسيغي وسلوتينځ خبري مطرح کړي نو خان صاحب ویلي چې ازمږ د هوا د پاولډرسيزم د خو ناسمه خبري کړي یعنی ادب دا د چې موږ دانه و د خوند ناسمه خبري کړي ادب دا د چې کله خان صاحب وايي چې په افغانستان کې په فیسبوک او په فیسبوکونو کې په فیسبوک چې لون چې وايي یا د امو افغانانو زه نه څه د زورتهم ته د امو افغانانو جنیت خپل سي خونه ده هغه خو سیاست نه ده هغه یو سیاستي ستادي پاولډرسيز خو احساس څه خبره نکي اغان بیا چاته وایي د پاکستان هغه محصول او ته یا هغه ځوانان ته وای چې هغه پاکستان بیا او یا کله پر سیاست کې تاثیر لري ځوان استادې پوزلو درسي چې وای چې مانسان زموږه تاریخي د حکومت او پر دې باندې ډاکی پر دې خوابه دی چې ولي پرسنوي چې خلک د پاکستان د حکومت څخه د غدي یا ولي په ډورن پر دې کړکبادي د پاکستان او افغانستان ترمنځ په کخالو کې په جغرو کې ولي افغانان د پاکستان پر خلاف جګړه خوشاله دي زمين هيسب افغانستان کانداسه با د لوې افغانستان دی نو له خبره سي زه د پاکستان په وړاندې مینهایسي عادی ابغان مینهایسي عادی اسکر جګړه ته زم په ماده سابا او دا جګړه به ما ته دی پانی پت غزوې دی پانی پت غزوه ما شبا باکړې و د مرهچان په وړاندې او په ډیورن د فرضې کړې د ننګ او د لويه باستان د جوړولو په فارکه په ما غوښام د سابا مینهایسي عادی ابغان ورزم 포 پاک اخره ما په د افغانستان په سنگر کې تراټکه د دې باس دغه تراسې چا سابقته تر لازم زما با ستدې چې تر 200 په پالیسوی کټه غرانسی زما باور ده چې تر 200 پاکستان له افغانستان سره دی واقعي ته پراته ستونک زما خو کنه ده چې د افغانستان خبره معلومه ده چې پاکستان دی له ډالریو کرایو د ګوښ تخدي زما خبره ده ده چې پاکستان دی په مکه ستوجو کوم کومه جوړوي زما خو کنه ده تر او د زنه د تلور او کله افغانستان مو توای چې له ما سره دوخمنه مکه مو ورته وای چې زما پر کډوالو باندې سیاست مکو او ولدی څخه من هي سیاسی ابزار او د خو قوت په توګه سپاده مکو په د دې پیغام لپاره سردار محمد اوت خان ورغه د دي دې په پیغام لپاره کړي الخی حکومتونه په افغانستان کې ولول د دې لپاره مجاهدين ورغلول د دې لپاره دغه طالب ش تیم واکمن او ونن واکمن دا ورغه یو څه لکرځي صاحب ورغه وځله ډاکټر سی غنی ورغه د ونیم کاله وسنۍ امارت ور سره چې غواهی چې وڅرایاز تاسو ته پر دې جګړه نه فالمه ما، تورستان مابخاور کې نه دی موږ ستادي توریزم او دهشتګرۍ او کرای جګړو قربانی شو یو موږ په دغسمه کې اقتصادي پرڅونو څخه استفاده غواړو موږ غواړو چې جنوبي آسیا او مرکزی آسیا اقتصادي ترانزیش څخه استفاده وکړي موږ غواړو چې دغه سمه په دویمي روپایي ټولن یا اتحادی بدلې سمو غواړو دا کمونا لاستبداد او دکټاتوري څخراوزي مو ورتوي چې پښتون ما وژنې د پښتون په وژلو سره د محکمه باندې اعلان ديورن پر ذکر کوي چې خو ته تاسې د پنجاپ ریاست رسو جوړولای مو ورتوي چې تاسې اکبر بوکټي ولي دام کوو مو ورتوي چې هم داوست په پاکستان کې په اسلام آباد کې د مهارنګ بلوچستان په مشي باندې بلوچستان کزو عزت تاسې ولي لاسونه واچول مو ورتوي چې منظور پښتون ولي په زندان کې چوي مو ورتوي چې مو سین داول دي ولي بلرزو او اوجل مو ورتوي چې باچا خان ته ولي غدار وای مو ورتوي خپل شړای کایدا ځم چې دوی همت په اجماع سره کافي راځم ورته ول دغه په اورود او نامه اورز للی او زما جبه وو خوی تر سره مې موږ سر څوای منزور د خپل ملت چې دا یاره خپل ملت بولی منزور مدني او وړاندس کوي موږ وای چې ستاملت ول ستادي جبر ظلم او غدر په خلاف باندې نګدي تلوره یا کالیک په غره کېده موږ وای ته ولی په دې سم کېدې پروډوټ جوړو او 20 لپاره کیرا کیږي ولی زما پر 20 ډالر اخلي ولی په دې سم کېدې د تر د دې ابتی جوړو اساسه موږ دا ورته وای دا خبر زما د دې ابران د بادارشان ابران د هزار ابران د تاجک ابران د کرزی صاحب د ډاکټر سبغنی د مجاهد صاحب د دفاع وزیر د مجاهد صاحب د وایند حکومت د وساني حکومت مشر د شازاد صاحب نوید خان بنان موږ له پاکستان ته وایو چې له دښمنۍ تیرسه ولې کالج پاکستان وای چې زه د خمانه زدر باندې کرایې جگلرولم زه دی غنه زه د محکمه و ما زه په تاکي مرکز حکومت نه نه پریکدم زه ستا ور دوغان درنلولم زه ستا او ور دوغان په نلولو فخر کوم بيانو زه هم وایم چې ته مې دوخمني دوخمن مې او زه په هیڅ دولباندی له دوخمن سره سادهش نکوم مو طاهر خان زمووجوده اربل گلخان چې دلته پرسونوی کې راځي هغه چې میګه غا غا بلخان یده حسن خان حسن خان زمو وجود ده خدای می پوک یو کې خدای پاک راملک ربوس رغت بزی خو مساله ده چې دا زمو وجود ده بادشاہ خازم و وجود ده محمود خازم و وجود ده بلوڅان زمو وجود دي مو سر تاريخي ورزلرو دی بلوڅو پښتون او افغانان ورزلرو ما د دې قسمي تاريخي صحبته شمن یو ولی پاکستانی اسد به ځمن سي زه پېږده بابک صاحب بابک صاحب وای چې پاکستان باندې کانات راکړي بابک صاحب وای چې ما ته ثقافت نه راکوي خټک صاحب وای چې زما څخه یو ته اخلي محمود خان څنګه وای چې لمسخه دې ما سره دی ونی سیاست کوي منزور وای چې په اسلام آباد دی ما نه ده علی <الي> وزیر وای چې ما ته په زندان کې وای شي ته په دسمه کې دی نیابت د ملکیت خبره ما کوي زه ما خبره نه ده دا زنه دا بلوچستان وای دا محکوم بکتور وای دا سندای وای دا په پاکستان کې ازره پاکستاني وای دران خبره دا چې پاکستان د انسانيت پر اساس د اسلامیت پر اساس د خګاوني تو پر اساس وي پر خپلو پوزې پالیسي کې کتن او دا یو وزنې د سمې د سبات لار هسن سب تاسو سه رارزو للاره څه ده د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پراختیا لپاره ببینین وقت که شما یک همسایه شرور دارین شما را تخریب میکن ملتتانه هیتتانه تاریختانه همیشه تخریب میکنه شما با ای هرقدر مدارا بکونین صلحه بکونین قبول ندارم یک راه وجود دارم برای هموطنهای خود برای افغانهای خود برای عزیزهای وطندارهای خود میگه یک راه وجود داره این نیست که ما باید از چترال تا نیمروزه. بالای اردوی پاکستان بارای استخبارات پاکستان یک تعرض انجام بدیم خاک خود را مثل سلطان محمود غزنه احمد شای دورانی خاک خود را آزاد بکنیم در پاکستان این سرطان باید تداوی شود در غیر صورت این سرطان وجود منطقه را برهم میزنه همه چیز را تخریب میکنه آیا ای رای حل موجود داره؟ ما از این فکرهایی که ترسو هستند بزدل هستند برای اصلا سای فکر نکوی فکر نکوی چی؟ از وا خواهیش میکنم اصلا فکر مذاکرات هم حل لارده؟ هیچ رای میکنن. حل با, با پاکستان مذاکرات رای حل نیست پاکستان هیچ وقت قبول در پاکستان ببینید استراتژی پاکستان سر موضوع افغانستان یک چیز روشن است نمیخواد در افغانستان دولت وجود داشته باشه شما که بعضی ها خط دیورند میگه پاکستان خط دیورند نه خط امور میخواد افغانستان میخواد برای خود منحل بکنه در آسیای میانه خود وصل بکنه سیاست اساسی پاکستان همیست بنابراین ما بخاطری که از خود دفاع کرده بتانیم از ناموس و وطن خود دفاع کرده بتانیم این جنگ در داخل پاکستان ببریم از این باید ما نجات پیدا کنیم خاک خدا آزاد بکنیم در غیر صورت نه مذاکره هیچ شرطی را پاکستان قبول ندارد پاکستان فکر میکنه من. که قوی است هر کاری را که در بالای مردم افغانستان بکنه انجام منن. داده میتونه تانه خود من میگم امروز امارات اسلامی توانمندی را که امارات اسلامی داشت هیچ دولت افغانستان نداشت تماما کسایی که در پاکستان در حدود 15-16 میلیون مولایی طالب پاری از امارات اسلامی پشتبانی میکنه از این نیروی عظیم من از این, این, این زخمیه عظیم باید استفاده شود وطن ما را خاک ما از پاکستان من خان تا سرگرزم څبایت وڅیدل د وړو هیوا د حکومتونه څبایت وکړي تر څو یو بل سره اړیکې پیوړي سي اقتصادي سیاسي اومدارنګ د پاکستان کې د میشتو افغان کډوالو ستونزې هم سره حد سي کلانز وا پراکي اور خو ځبې یو بخنم غوړم ستاسو ټولو نه الفاظ مليګو ته اواز می تیز شو باید چې دا څه نه وشوي خوخه انسان یمنو معذرت په ضروري ځما قبل وي اوول بلار شو د موادرینو مسله تا کله چې پاکستان پلیکړه او کړه په اکتوبر کې ما خپل او هغه وخت م اوس بیا مو چې غلطه فہسته و بالکل د کډوالو پاړه باندې څنګه دې پلیکړه نامناسب و او د کډوالو مسله انساني و هغه سیاسي مسله سره د حکومتونو ترمد اختلاف سره تړل دا ډیر زیاتې دی او مخکمه مذمت کړه اوسم کو دا انساني مسله به چې په انساني مړه وخت کې شي یو اقتصادي ز د پاکستان زنیف اسلیم چې هغه په ترانزټ راداری تجارت کې دی کړې دي زنی وخت مالیه سیوا کړې ده غلط کار کړې دی پاکستان ته زیان دی ځکه چې اوس د ترانزټ مارونه افغان سوداګرو اغوي نورو چبهرته نورته او د غیډاګل له چې دلته مشکلات دي نو دا د پاکستان د پاره مند افسوس خبره ده او مونږ غواړو چې تجارتي اړیکې پیوړی شي د خلکو ته راتګ ډېر مهمه ده وېزو کې مشکلات دي مونږ د پاکستان زغفلا دا په شرایطو باندې موجوده ما لکه زکه مزمت کوم چې دا خلکو تګ را تک نوی خلکو تاسانتیا وی نوی نو نه حکومتونو ترمنځ اړیکه نه خکېږي چې دا ویزو عام نظام نوی اسانتیا وی نوی ایجنټان په کابل کې بیا فعال شي اوسم په یو ځبانه 12 1200 ډالر 1100 ډالر خستل کیږي خپله یو د امارت هم دا خبره په کې نه کټ کوي دا غي مسولیت هم زګنم پدې کې زګاته افغان Taliban روزانه مونږ ورول <سؤال> کله جرنالিস্ট <سؤال> نسی کله مخاليف نسی لیکن ما چته وون لري دل چې هغه په کابل کې د جګټان هم نیولې وی چې دا چانه افغانان مجبورۍ چې څوک مریضان یو اصله پرون پکې فیصله شو چې د یو دیرشم مارچ نرسټه افغان مریض هم بغیر د پاسپورت او ویزې نه راځي دا غلطه فیصله ده نو له هغه اړیکه چې حقيقي تعلوکات حقيقي مسالې بنیاټ باندې افغانستان آزاد ہے وا دې هغه تخپل پریک حق لري چې ارتش سره وکی ک ہندوستان سره تعلق لري ک بر سره لري لیکن افغانستان لوام د خوایشته پاکستان وی چې هغه هم د پاکستان د ښکنه په پام کې ونسی دا مسله چې پر مخ کې زیړې کی حقیقي ګر دوه مسولیت دی چې یو یې نه پورې کی نو بیا نظام نه چالي ډېر مننه کوم خان صاحب اندارنګا سان صاحب همدارنګا جامې صاحب چې پرونه را سره برخه واخسته لا هم دې سره زموږ د نن ورځې څرخپ روانه هم دلته پایټر سیټر تر بمپلای بكون کې خدای سپرم دې الله پون